ګرانو دوستانو، نن موږ سره د وطن ډیر خوږ، مهربانه، زړسواند او نرمان اواز خان شفیق جان موري چې ټوله دنیا ورسره افغانان او خارجیان هم اشنایی لري. موږ سره یو ځای ده دلته چې ډیره مننه کوم چې موږ ته یې وخت برابر کړ او موږ سره یې ولید. ستړی مشي. هیله کوم، هیله کوم تاسو ته او ستاسو ټولو قدرمنو لیدونکو ته زه هم سلامونه وایم او قدمونه مزمون پسترګو ښه راغلاست. ژوندی اوسئ، مننه. شفیق جانه څنګه یاست؟ ما په دې خاطر ویل ستړی مشئ، تاسو تازه د لوی سفر څخه راغلی یاستئ. زما سفرونه خو ډېر زیات دي، خو څوک خبرېږي نه. نور سفرونه پټ دي، خو دا یو براله و. څوک رسنۍ ورته کوریج نه ورکوي، سلفیانې شي، یا شوم، یا کومې ویډیوګانې شي، هېڅ معنا نه لري، هغه بیا ډېر شیر کي او خلپې خبرې. انشاءالله چې تر څو چې موږ یو موږ به خپله الیزلې وکړو چې تاسو ته ورسیږو. شفیق جانه، څنګه داسې یو وارې تصمیم ونیو چې افغانستان ته سفر وکوئ؟ دا سفر د څه په هکله و؟ څه مو موخه و؟ آیا هغه موخو ته چې تاسو پلان درلوده تللي وای هغه ترلاسه کړل یا نه؟ چا خو دعوت کړی نه وي ونه وایي اوس. ما په کله چې لاړم افغانستان ته، ما یو رسنۍ سره مرکه هم وکړله، خو هغه مرکه تر اوسه پورې نشر شوی نه ده. ما ته یې همدا پوښتنه وکړه چې تاسو کوم کمیشن فکر کوم هلته جوړ شوی ده چې دغه سیاستمداران او هنرمندان دوی دعوت کوي که نه د اوسنی حکومت چې ده؟ بیا ما ویلې زه خو د افغانستان ته د راتګ لپاره کوم ریډ کارپیټ انویټیشن ته ضرورت نه لرم. هلته زما فامیل اوسیږي، زما مورکۍ اوسیږي هلته، او په دې وروستیو کې تاسو شاید خبر اوسئ چې موږ یو روزنتون هم هلته جوړ کړی. نو زه درې ماشومان هلته لرم او تقریبا اویا ماشومان هلته لرم. ماشاءالله، د هغوی پالنه هم کوو. نو دلیل همدا دوه دلیله ول، یو زما مورکۍ وه چې ډېر زیات ور څخه خفه شوه، ما یو ځل یې راته زنګ وهه، وایي کوم زموږ خپلوانان یې وښوده، کوم څوک وایي پلار خپل زوی ته زنګ وهه لندن کې چې زوی ډېر در څخه خفه شوی یم، او وایي دا پلار یې وخت کې راغلی. زه لاړم کابل ته لاړم، لیکن چاته مې نه وویل، هیڅ خبر نه و، زما مورکۍ هم خبر نه وه. زه چې کله افغانستان ته ورسېدلم، زه لاړم روزنتون ته، ماشومانو سره مې ټوله ورځ تېره کړه، یتیمانو سره، د رایان روزنتون سره. او هغه نه بعد بیا ما خپل ورور ته وویل، ما ویل داسې یوه مېلمستیا جوړه کړه، ما ویل خویندې، مور، ټول د وریرونه، خوریان، دا ټول راوغواړه. ورته وایي چې زما د واده، زما د ورور، یعنې ورته وایي چې د هغه د واده هغه ده انیورسري ده، ټول دعوت کړي دي. هغه ټول په اتاق کې ناست، ماښام بس لاړم، ننوتلم اتاق ته، ننوتلم مورکۍ مې حیرانه پاتې وه. نو بس جړاګانې وې، خوشحالیانې وې چې په دې وخت کې ټول دې ځینې وځي تښتي، ته څنګه دلته راغلی؟ بس ما ویل دا وطن ده، نو ته یې مورکۍ مې وطن ده، او دا ماشومان دي. پخوا هم راتلم کال کې یو ځل، اوس هم مشکل نشته راځم. آخري وار کله تللی وای افغانستان ته؟ آخري وار پروس کله، مخکې دې نه چې طالبان حکومت راشي، یو څو ورځې مخکې هم هلته وم. ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. خدر ته ووایه چې تاسو هلته لاړئ، زه فکر کوم تاسو لومړی هنرمند یاست او دونه محبوب، تاسو هلته لاړلی د اوسنی حکومت څنګه و؟ د دو رویه تاسو سره څنګه وه؟ که رښتیا یې ووایم، زه خو چا سره ما سر ونه خوړه، فقط صرف په میدان وایي کې کله چې زما په پاسپورټ باندې دغه امیګریشن آفیسر ټاپۍ لګوله د دخولي، نو هلته ورسره په څنګ کې یو طالب هم ولاړو، او ډېر خوش برخورده و. ما ته یې وکتلې، وایي هماغه یې؟ ما ویل هماغه یم. وایي هماغه؟ ما ویل هماغه. هو وایي شفیق مرید یې؟ ما ویل هو. ما ویل اجازه ده که نه؟ په خندا شو. ما ویل اجازه ده که نه؟ بس وایي نر غوندې زه خو راځم خپل وطن دله. نو دا یو کس و. نور کسانو سره ما سرم نه ده خوړلی، او ډېر زیات مینوالم نه وم چې سره مخورم. خو زما هدف صرف دا د یتیمانو په خاطر و، د روزنتون په خاطر، او زما مورکۍ، زما فامیل په خاطر. یعنی کوم مزاحمت درته ونه شو؟ هېڅ هم نه، نه. ښه، شکر ده. دا خو ډېر ښه خبره ده چې څوک چې یېرېږي وطن ته ولاړ شي، زه به یاره به هم نه یم. خو چې هر څوک وایي، زه تلم. ډېر کسانو ما ته په فیسبوک کې د اولین ځل لپاره ډېر منفي کامنټونه هم لیکلي وو چې ته پښتون یې او هغوی هم پښتون دي، او تا ته څه نه وایي که فلانی هنرمند تللی وای داسې به شي. فلانی هنرمند خو د ما زړه نه لري، ما خو چاته نه وویل. زه خو هسې لاړم د هغوی لپاره، پښتونو، فارسیوانو، ازبکو، دوی هنرمند، هنرمند ده، څوک چې سندرې وایي ټول ته په یو سترګه ګوري. نو خو دلته په کور کې څنګه دا زړه وکړه چې تاسو ته دا اجازه ورکړه چې تاسو ولاړ شئ؟ زما مېرمن خو ما ورسره هغه کړی و، دا مشوره هم ورسره کړې وه. زموږ ډېر غټ مسؤلیت ده هلته، باید تللی وای زه، ځکه چې د رایان روزنتونه کوم ماشومان چې هلته اوسېږي، هغوی
زمونږ د هوادوالو ملاتړ ته ډیر سخت ضرورت لري. نو زه د دې په خاطر هم لاړم چې مورکۍ هم وګورم چې هغه هم خوشحاله شي، او د دې دپاره هم لاړ شم چې خلکو ته ووایم چې دغه روزنتون زمونږ خپل دی، او زه دوی سره اوږه په اوږه ولاړم، او چې لا نور هم اعتبار وکړي چې یعنې په هر حالت کې چې وي زه ورسره یم، د هغوی تر څنګه یم. ما ولیدل چې واقعا چې دا ماشومان چې تاسو هلته لرئ دوی ډېره زیاته مینه تاسو سره لري، او همیشه د سوشل میډیا د طریقې نه زه ګورم چې هغو تاسو ته پیامونه رالیږي. او له حد نه زیات زه هم ورسره مینه لرم، ځکه چې زه هم له مورې نه یو ماشوم وم یو وخت کې، هماغسې زه هم کله چې 9 کلن وم زما پلار په شهادت رسېدلی و، او ډېر زیات ستونزې سختې مې لیدلې وې. زه یو خاص اړیکه دوی سره لرم همیشه، چې زه په خوام چې زه په کابل کې وم ملګري شاید دي، کله به چې موټر کې زه ناست وم شارنو ته به چې لاړم دوی ټول به راغلل، یا به ورته برګر واخېست یا به قصې کول انډیوالانو غوندې. نو ډېر زیات خوشحاله یم چې خدای پاک موږ ته دا موقع راکړې ده چې د دوی خدمت وکړو، د دوی پالنه وکړو، د دوی په ژوند کې مثبت تغیرات راولو، او د دې ډېر کریډیټ زما میرمن ته ځي. آفرین دو دوی بخنده. کاشکی نن وای چه منگا هم نجده نور سر ناس و لیدیم. نن خو آقا ده دوشنبه و راز ده رسمیات دیدی اگوی و پکار کرد. سمه ده. خب در اتا اووی چه دون لوی مسئولیت چه تاسو لرائی و دیتا خوب ارتیا دایی چه نور خلق تاسو سر هم مدریگی. چوک تاسو سر مرستی کوی؟ په اولو 15 میاشتو کې خو موږ په خپله باندې وو، ډېر زیات فشار په موږ راغلی و، خو بس موږ ورته دا اراده لږ زرکې قوي وه، نو موږ غوښتل چې داسې یو کار وکړو. لیکن 15 میاشتې چې تېرې شوې هغه نه بعد موږ یو ډېر ښه پروفیشنل یو ویبسایټ موږ جوړ کړ، www.ryanchildren.org. او بیا ما که تاسو لیدلي وي زما سوشل میډیا صفحې کې ما بیا ډېر زیات انټرویوګانې هم وکړې، د رایان پاک له مې خبرې وکړې، ډېرې مرکې مې وکړې له مختلفو چینلو سره تلویزیونو سره. دغه مرکه چې هم ستا سره کوم دام د هغوی په خاطر ده چې دا خلک ورو ورو دوی ته دا پیغام ورسېده. او بخی یعنی دا د دې لپاره نه ده چې تاسو هم د لغمان څخه استئ، زه هم د لغمان څخه یم، د دې لپاره تاسو نه راغلی نه یاست، چې دا خبره ال شي چې خبره د پښتو هم نه ده او خبره د لغمان هم نه ده. څنګه تاسو خو تنه لغمانیانو سره مرکه نه کړې؟ تاسو زه ته فکر نه کوم تاسو ما فالو کوئ. نه ولې نه، دا خبره مه کوئ. په هر حال موږ تاسو ټول افغانان یو، ټول بس د یو خاورې اسو، مور مو یو ده. او مرید خو ځان ته د لغمان مرید نه، دا خو د ټول افغانستان مرید دی. هیله کوم ټول بس انسانان یاست. خوشحاله یم چې زما پلار زما مور دواړه د لغمان دي، او لغمان ډېر زیات راباندې ګران هم ده، ډېر زیات مې یادېږي، ولې ټول افغانستان مې یادېږي، موږ د ټول افغانستان یاست. نو هغه نه بعد بیا د خلک متوجه شول ورو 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 ما سره اوږه په اوږه، نو اوس فشار لږ زرکې کم شوی ده. اوس هیوادوال هم له موږ سره هر میاشت مرسته کوي، ډېر هیوادوال دي چې د ویبسایټ له لارې نه منتلي سبسکرپشن کوي، او څوک د میاشتې $10، څوک د میاشتې $100، څوک د میاشتې $15، څوک 15، څوک 50. فشار کم شوی ده، خو زموږ هدف دغه و. تاسو به زما پخوانۍ مرکې هم یا به م لیدلي یا به م نه وي لیدلي، چې موږ غواړو چې ډېرو ماشومانو ته رسیدګي وشو کولی. تاسو ته معلومه شي د افغانستان د کابل د ټول افغانستان سړکونو کې چې وګورئ په هر سړک کې ماشومان دي، بوجیګانې لاسو کې دي، یا پلاستیکونه ټولې یا قطې ټولې غریبي پسې وتي د یو مړې ډوډۍ په خاطر. موږ غواړو چې حداقل د یو ماشوم په ژوند کې یو مثبت تغیرات راولو. د میاشتې یو ماشوم یا 15 ورځې بعد یو ماشوم، موږ له شپېتو ماشومان نه شروع وکړه. پروس کال د مارچ په میاشت کې موږ ما دا روزنتون خلاص کړی و، چې تقریبا اوس یو میاشت بعد یو کال پوره کیږي. نو په دې یو کال کې له شپېتو کسان نه اوس موږ 70 ماشومان لرو. یعنی فکر وکړئ چې تر اوسه یو کال پوره شوی، هر میاشت موږ یو ماشوم اضافه کړی. نو څومره چې د هیوادوالو دغه ډونیشن یا مرستې ملاتړ زیاتېږي، هماغومره بیا موږ کولی شو چې یو بکپ چې ولرو، بیا کولی شو چې موږ نور ماشومان همدا اوس موږ پلس کې ډېر ماشومان لرو، کولی شو هغوی هم روزنتون ته راولو، د هغوی خدمت وکړو. ډېر ښه. یعنې دا غږ موږ په خپلو افغانانو باندې باید وکړو، بل خصوص خپلو تجارانو باندې باید غږ وکړو چې مرسته دې وکړي زموږ افغانستان افغانانو. ډېر کسان فکر کوي چې دا به کېدی شي چې کومه موسسه یې یا خارجیان به سپورت کوي، هېڅوک نه سپورت کوي. بس زه یم، ته یې نصیر جان ده، احمد ده، محمود ده، او کوم کسان چې احساس لري
او وخصوص ما باندې اعتبار کولای شي نو هغوی ما سره یو ځای دي یو ځای دي ملاتړ کومګه پرون زما خورا زما د خور زما خورا وي هغه ما ته زنګ وله هغه رئیس د پرورشګاه د اجرایی رئیس ده ډیر خلک ده صادق خلک ده پوه خلک ده هغه ما ته زنګ وله چې ماما وایي په ژمي کې مصرف زیات راځي نو د درې میاشتې ژمي کې باید مونږ زموږ مصرف دغون اماونټ نه دغونه پیسو ته دغونه ته رسیږي یعنی لږ دره کې چرت مې خراب شو ما ویل چې مرستې ډېرې زیاتې نه وي شوې هماغومره مرستې کېږي چې یو اتیا فیصد یا اویا فیصد د روزنتون ته مونږ ورکوو او نور د خپل ژبه هم مرستې کوو نو ما چرت کې وم ډېر زیات چې دا به څنګه شي دا به څنګه شي نو بیا ما ته یو بی بی آجي له ساکرامنټو نه زما شمیره یې له هغه نه اخیستې وه حافظ محمدي نه ما ته ویل چې زوی ما ستا مرکې ولیدلې تا ویل چې افغانان مونږ سره مرستې نه کوي نو زه حج ته تللی یم حج مې کړی او غوښتل مې چې عمرې ته لاړ شم خو عمرې ته نه ځم دغه د عمرې پیسې زه له تا ته رالېږم دا یتیمانو ته یې ولېږم نو هغه پیسې د بی بی آجي ما ته راورسېدلې او بی بی آجي ته مې بېرته زنګ واهه ورته مې وویل چې پیسې دې ما ته راورسېدلې او دغه پیسې د انشاءالله چې د دغو ماشومانو د ژمي هغه بخاري هغه لرګي چې دي چې دوی ژمی لږ تود تېر شي دا به په هغه کې انشاءالله مصرفېږي نو دغسې هېوادوال دي له مختلفو لارو نه ما سره مرستې کوي څوک دونیشن کوي څوک مې په لاره کې ودرېږي راته یو پاکټ یې لاس کړي چې دا د هغه ته دا د روزنتون لپاره په کې سل ډالر اخي دوه سوه ډالر اخي څوک لس ډالر راته راکوي څوک یې په د ویبسایټ له لارې نه خپله مخکې ځي نو هېوادوالو نه هغه کسانو چې ما سره تر اوسه پورې مرستې کړې او مرستې کوي ځکه چې تاسو معلومه ده چې دا د یو میاشت د یو کال کار نه ده خو تر څو چې ماشومان دي مونږ یو دا به چلیږي انشاءالله د خدای په فضل د خدای پاک په کومک باندې او د هېوادوالو په ملاتړ باندې کومک باندې نو له ټول نه هغه کسانو چې ملاتړ کړی ملاتړ کوي مننه کوم ترې او انشاءالله چې نور دوستان چې زموږ د خبرونه ګوري دغونه هم هیله کوو چې اطمان اطمان د ریان موسې سره یا د وړکتون سره تاسو خپلې مرستې وکوئ اطمان بل خصوص زه وایم چې زموږ تجارانو باندې باید غږ وشي هغو باندې باید غږ وشي هغو باید مرستې وکړي او خپل افغانان سپورټ دومره دغه زړه چې په غریبانانو کې تجارانو کې نه وي که نه تجاران خو په چا باندې بدون لګېږي ډېر زیاتې زه پېژنم زما ملګري دي زه ډېر ښه ملګري لرم چې ملنران دي هغوی تر اوسه پورې یو لس ډالر هم کومک نه کېږي پام یې نشي اوس به پام وشي هغوی د خپل په حیش و نوش کې دي او په خپله دنیا کې دي لیکن خدای پاک رسې څرنګه چې ما تاسو ته وویلې بس له یو لارې نه نه یو لارې نه روزی رسان خدای پاک ده مونږ هستو د ماشومانو تر څنګ انشاءالله چې کوشش کوو دوی راتلونکي انشاءالله روښانه اوسي انشاءالله مورید صاحب تاسو ډیر خلک پیژنئ او ډیر علاقه مندان لرئ تاسو ډیر خوږ آواز لرئ تاسو باندې یوه نیوکه دا کیږي په امریکا کې یا په ټولو نړۍ کې چې ولې مورید مونږ ته کانسرتونه نه ورکوي دا ولې دا خبره ده ولا زه به فکر کوم زما سندرې شاید دوی ته خوند ورنه کړي ځکه چې د ذوقونه چې دي د ذوقونه هم فرق کوي زموږ چې اصول لږ دره کې هغه ساده پټان چې ورته وایي ساده غوندې آرامه سندرې هغه سندرې چې لږ درکې پیغامونه پکې دي خو دوی لپاره باید مست مست سندرې وي ایشا خبره شانه پرانه کو هغه د هغه شی طبیعت مونږ کې نشته ده چې وي خو لیکن د خپلو مینهوالو ته که داسې ښه یو کس پیدا شي زه ډېر زیات هغه ماته ځینې کسان وایي چې بسیار زیات پوک سي که نه پوک به خاطر ځي چې چېره کنسرت نه میتي بیا زه وایم چې حتی د سندرو په جوړولو کې تاسو شاید ګورئ زه ډېر زیات سندره نه جوړوم زه کال کې یوه دوه سندرې جوړوم خو غواړم چې لږ زره کوي حداقل لږ زره کوي معیاري واوسي ښه واوسي کوالټي ښه واوسي ویډیو یې ښه واوسي شعر کمپوز موسیقي په کنسرت کې هم داسې ده که څوک داسې پیدا شي چې ښه ځای ښه حال په لوړه سطح باندې ښه ساوند ښه لایټنګ ښه سټیج وي نو زه کولای شم چې ډېر ښه ټیم را سره ده ډېر ښه هغه لرو بینډ لرو مونږ امین شخي ما سره ده مثلا د افغانستان په سطح باندې تر ټولو ښه رباب غږونکی هغه د همداسې نور موزیشنان دي ما سره ډېر ښه ښه تکړه تکړه مونږ کولای شو ډېر ښه پروفیشنل کنسرت ورکړو خو له بده مرغه بده مرغه دغسې یو شی برابر شوی نه تر اوسه پورې فقط ما دوه کنسرته ورکړي دي په استرالیا کې په سیدنی کې او ملبورن کې همداسې په لوړه سطح باندې
نو کدل تر ارګنایزران پیدا شي کوي خدي وي کنوي ندي وي ډیرخه نه ما ډیرخه مزکه چې په دې اخري وختو کې موږ ګورو چې ډیرو نرماندان دي چې اته مغه ساوند سیستم ورته صحیح نه برابر وي او هغه په قاریږي او پر باندې نوې که هم دا کوي چې دوه لید داسې نه چې یو بل خبر هم دا چې ما د خپل هنر د موسیقي هیڅ وخت د بزنس په خاطر نه کړی نو که هڅه وکړه کمانډان پیدا کیږي لګزر کې معیاري کاروسی چې هم د غوی په کې عزت وشي هم د هنرمندانو په کې عزت وشي کنه هغه کوم لیول کې چې دی کوم عزت چې ورته خدای پاک ورکړی اذان ساتلې پامغه ساته باندې کې چې برابر شي ول نه هوادوال تل کمانډان ته سوګنځي ان شاء الله چې برابر شي او یوازینه دلی دغه منګ به ان شاء الله په خار غنه هر قسمت هر قسمت برابر شوه د فلانی جه کې یو کیبورډ د برکت یو تبله یو هالي او سیستک دغه خونه کې هغه رقم خو نه کی کنه اوس هغه کوم سندرش تاسو په اډیو کې اوریدلی په سی ډی کې اوریدلی دي اما هغه رقم هغه ما کیفیت باندې باید تاسو په کنسرت کې وای اوري لایف کنه نو هغه څه چې نیو نه بالکل نه به هیڅ صحیح کار کوي دا ډیر ښه کار دی ان شاء الله چې دا سه کسان پیدا شي ډیر دا سه کسان دي خ کنسرتونه نيسي ان شاء الله چې تاسو به هم یو خ کولای تور ولرای په ټوله امریکا او په ټوله نړۍ ډیر درسته په افغانستان کې څنګه وو په دې وخت کې چې تاسو لاړی یاته کوم د سه تقاضا نه او د سه چانس برابر نه شو چې د خپل په کور ملګرو سره کېنه لګ موسیقي وکړي نه زه افغانستان کې خو ما تقریبا فقط یوازې سلور ورځې تیر کړې 15 ورځې سلور شپې 15 ورځې نو دا 15 ورځې د ورځې ټوله مال ماشومان سره تیر کړی په یتیم خانه کې هغه سره ما موسیقي کړی البته سید د موسیقي الو سره نه لیکن هغه سره ما سندره ویلی هغه ما ته سندره ویلی ماشاءالله دا ماشومان زمنګ پر ژوندون کې دومره با ادب دومره ایجوکیټډ دومره پوه دي چې خپل ایران پاتوم زینې زبتا سره ویډیوګان درکم تاسو کوم خبرې کې زینو ماشومان ماته د مولانا شعر ویلې زینو ماته د سعدي ویلې زینو ماته د حافظ شعر ویلې زور زه حیران پاتم موجوده تاسو څنګه ذکر دي خو زه بیا هم د خپل ټیم نه په کابل کې چې کوم ولس کسان په روزنتون کې کار کوي په شمول زما خورا چې رئیس ده ډیر زیات منندو یم هغه لپاره ډیر خصمونه برابر کړی ورځ دې هغه د و بجونه تر دوله ساته تمجګره پورې دې په سمفو کې مختلفه مضمونه درسونه وایي نو دا فیلن دا درې میاشتې د ژمي دوی په کمپیوټر او په انګلیسي کې دوی ډیر زیات غواړي چې درس وکړي ډیر ښه او تاسو کولای شئ آنلاین سمفونو ورته برابر کړئ وخت به برابر کړئ هلته شته دي ډیر شته دي استادان یې تکړه تکړه هغه ماشومان چې مول دلته راغله مول دا ماشومان خو مال ماشومان ډیر تکړه دي او ریښتیا هم دي چې ماشومان ډیر ښه دي او ډیر ښه دي ډیر زیات خوشاله غوی ته هم خپزان ته چې ما ماشومان کښ کې الته وای چې ما دا ماشوم مال ته لګیلی وای ښه ډیر جالب ساتم تیر شو په افغانستان کې هغه شم چې توقع درلو د ووم لید افغانستان کې خو هغه د انګريزانو خبره بیسټ ټایم اف مای لایف شورت او ما د ژوند هغه بهترین خو وخت تل کاغه هر وخت په افغانستان کې خپل دغه زمونږ تاسو د غلطه کې چې کینی په میدان کې هغه فضا او غبو یو خلک خدي خدای ټولنیز ژوند د قانون حلالار د درځ عزت خوان راکړه ډیر زړه مساتیر شو حد نه زړه ډیر شکر او بیا فاميلي دل زما کورنۍ مور می خويندې ورونه خورایان ورونه کاکاګان ماماګان زما خو ټول فاميلي ته زما په د امریکا کې یو نفر هم نشته ټول د مورانی پلانني خپلوان په افغانستان کې دي ټول او ټول سره زما د میرمن لوخانه خو ډیر کساندي خو یعنی زما خپل رشتہ دار څوک نشته څنګه داسې پلان نه لري چې څوک دلته راشي زه عادي لپاره خو مې همیشه یا دا زایم نه خوخیږي نه غواړی چې دلته راشي زه دته زه دي چې توایم هغه چې وای دا امریکانو یو ګولډن کیچ ورته وای دا یو تلای قفس ورته وای نو زما چې زړه په تنګي کې ځوان يم زما مور کې ولته سو خو د اتاق په کونج کې بناسي او مرته بناسي هغه به ماته ګوري زه به دته ګورم هلته خو مسیان دي هلته لورګانې دي هلته زمن دي زما په نظر بهترین کار همدا ده چې له دې ځینه هلته خدمت وکړي سړی او عملته دی اوسېږي ښه وي کما چاره نه لرلی زما عملته اوسېدل ان شاء الله داسې وخته به راشي چې عملته به اوسو ټول په ارامي او په خوشحالۍ به ژوند تېرېږي ډېر ښه ډېره زیاته مننه مرید صاحب واقعا خوشحاله شوم چې نن تا سره بنډار وکړ کېناستو خبرې مو کړې او ان شاء الله تعالی چې درایان ورتون چې تاسو واس کړی دی د ماشومان سره چې تاسو کومک کوي ډیر پرمختګ به وکړي ډیر خلک به تاسو سره وګپوګه ودرېږي
او تاسو به تل کامیاب اوسئ او خوشحاله اوسئ او دا خدمتونه چې تاسو کوئ زموږ افغانانو ته دینا یعنی واقعا موږ ډیر زیات ډیر خوشحاله منندوی تاسو نه مننه تاسو د مرمنې څخه مننه ځکه چې د یو داغې ډیر زیات رول دا ورکی او د افغان خزي په صفات باندې چې دا دونه لوی قدم یې اغستې واقعا باید ورته ډیر زیات ستاینه وشي تر حد نه زیات موږ ډیر پخوا موسم زموږ ټول هنرمندانو ټول خلکو شعارونه ډیر زیات ورکړي دي زنده باد او مرده باد ډیر زیات شوي نو مام ډیر زیات سندرې ویل د وطن لپاره تاسو اورېدلې ما تقریبا 80% سندرې د وطن د ورورولۍ د آبادۍ د ښځو د حق په خاطر د ماشومانو په خاطر وي خو ځې خاصه نتیجه ور نه کړه او اوس وخت را رسېدلی د عمل یعنی عملاً باید موږ بالخصوص هغه هنرمندان چې کوم دي چې نن سبا هره ورځ یو سلفي اچي په فیسبوک او انسټاګرام کې د دغسې کارونو باید ملاتړ وکړي ټول بلکل زموږ هنرمندان زموږ ژورنالیستان زموږ رسنۍ زه ډېر زیات مایوسه شوی وم ځکه چې ځان سره مشورت کوم کله چې زه یو سلفي اخلم یو بېمانا ویډیو چې زه شیر کوم په فیسبوک یا په انسټاګرام کې هغه دومره ډېر زیات لایکونه اخلي او دومره شیر کیږي چې واوا ماشاءالله څومره ښه ښکاري او داسې داسې ولې کومه خبر چې لږ زره کې پازیټیو یا یو مثبت پیغام پروت وي یو ښه خبرې مثلا دا د اورفنج زموږ د یتیم خانې چې غواړي چا سره ماشومانو سره مرسته وکړو هغه بیا ډېر کم خلک هم ګوري هم تشویقي هم شیر کوي هم مرستې کوي نو زه له خلکو نه له هیوادوالو نه بالخصوص له هنرمندانو څخه هیله کومه چې په دا رقم کار کې نه تنها زما هر یو هغه کس چې د غریبانو په خاطر د یتیمانو په خاطر د وطن په خاطر خدمت کوي کار کوي د هغوی ملاتړ دی وکړي که دوی داسې یو کار وکړي اول کس به زه اوسم چې دوی ملاتړ ورته کوم زه به خپل پاڼه کې د دوی هغه هسې هغه هلې ځلې هغه کومکونه چې کوي هغه به ټول زه د خپل پاڼه کې شریکوم د دوی ملاتړ به کوم که مادي نه شو کولای ملاتړ د اقل معنوي د شریکولو باندې مثلا ته کولی شي د ریان ویبسایټ شریک کړې په خپله پاڼه کې او له خلکو نه تقاضا وکړي که ته نشې کولای مادي مرستې وکړي له خلکو نه وایي لاړ شي ویبسایټ ته ننوځي ټول محتویات ووایي هر څه شفاف دي کمو زړه کومکو کې مرسته وکړي انشاءالله چې ټول افغانان ټول مینهوال د شفیق جان مرید به نه پرېږدو چې دای ناامیده شي موږ نه ځکه چې موږ ته خو ډېر زیات ګران ده دا خو د افغانستان مرید ده او ټولو باندې ګران ده په هر که پښتون تاجک ازبک ټولو باندې دا ډېر زیات ګران ده او ټول د خدمت کړی او دا خدمتونه به هېڅکله نه هېروو او تل به تاسو ته لاس په نامه ولاړ یو انشاءالله مننه ډېره زیاته ډېر ډېره مننه تاسو